السلام علیکم ملګرو، کمپیوټر اینڈ ټیکنالوژي فار یو چینل کې تاسو ته خوش آمدید یم. امید لرم چې ښه به ملګرو. د نه پہله ویډیو کې ما تاسو سره جاب متعلق ویډیو جوړه کړې وه چې څنګه به تاسو فیسبوک باندې ځان له جاب پیداوې شو. نو هغې جاب له د ریزیوم یعنی سی وی ضرورت و او سی وی انشاءالله په دې ویډیو کې به تاسو ته زه د سی وی طریقه ښیم چې سی وی به یو سیمپل طریقې سره تاسو څرنګه جوړو او جوړې شوې سی وی دي جوړ یعنی پهله نه هر څه ټیمپلیټس جوړ شوي ټیمپلیټس دي او بالکل مفت دي. هغې کې ستاسو صرف لږ چینجنګ کوی شو یعنی هغې په نامې په ځای خپله نامه، هغې ایکسپیرینس په ځای خپل ایکسپیرینس پورټ کو، هغه د موبایل نمبر په ځای خپل موبایل نمبر، یعنی صرف تاسو د هغې چې کوم پہله نه کوم ټیمپلیټ کې څه لیکلي شوي دي هغه تاسو لږ صرف ایډیټ کو، د هغې په ځای خپل انفارمیشن په کې پورټ کو. نو هغې پوره طریقه به تاسو له انشاءالله په دې ویډیو کې زخم. نو مو سره اوسو انشاءالله پوره اخر ډیټیل سره به تاسو پوهیږم. اگر وہ دیدی پر بس تسلا صرف ہی کیو موبائل اپلیکیشن ضرورت بھی اور موبائل بانی دا انشاءاللہ دا سی وی تو سو پاسنتی سر جوڑا ویشو. نو موبائل ایپس چکم لنک دا غام ڈسکرپشن کیو مو در کڑے بھی اور غینا باوجود زوز تاسو دا تاسو برا شو پلی سٹور کی بس تاسو راشو سرچ لا سرچ کے با سو ودی کو چی سی او این وی اے دا کنوا گرافکس دی فرسٹ نمبر وانے با کلک کو دا ما پہلا نگو ری ڈانلوڈ کردی دا. نو ستا سو دا اپ ڈیٹ بزے بستا سو دا ڈانلوڈ روشی و تا سو دا ڈانلوڈ کو. نو زغوز دا اس اپ ڈیٹ کام نا زکر چی اپ ڈیٹ بانے با بیا لگ مسئلہ گئی یعنی وہ لگ ٹیم بخلی اور بس ویدی پہلے نا چکم پہلے پریویس ورژن ہے ہم دیر مزیدار دا نظر لگا پس لارشم اور موبائل کی دا سی او این وی ایک انوا دی بنے با کلک کی پہلے دی چی کلک کرد مختلف قسم کے دی کے ٹیمپلیٹس دی یو صرف سی او ٹیمپلیٹس نا نور ہم تقریبا دا چوز یور 50,000 فری ریڈی ٹو یوز ٹیمپلیٹس نو چی 50,000 تقریبا فری ریڈی ٹیمپلیٹس تھی اگا تو سو دی کی فری استعمال ویشو بغیر سو چارجز کی سو دا پاس انسٹاگرام پوسٹ لوگو دے پارا فری ٹیمپلیٹس یور سٹوریز پوسٹر انسٹاگرام سٹوریز فوٹو کالج فلائر ویڈیوز دے پارا کارڈ کم بزنس کارڈ وی حقی دے پارا انویٹیشن کم چیٹے وی یا نور سا مغای حقیم فری ہی جوڑ شوی ٹیمپلیٹس موجود دی فون وال پیپر دے پارا پریزنٹیشن دے پارا انیمیشن سوشل میڈیا دا ریزیوم چی کم زگی دا ریزیوم لکلی دیوانے بتا سو کلک کو ریزیوم بانے مو کلک ستا سو دا گتے شو بلینک کخپلا جوڑا ہو آغا ہم پکی جوڑا ویشو کنا مثال کوم آسانه طریقه دا ده چې دا ګوري تقریبا سوونو هزارونو باندې دا مختلف قسم کې ټیمپلیټس موجود دي د اپس کې کوم هم چې ستاسو خوښ دا څومره مزیدار ټیمپلیټس دي کوم هم چې ستاسو خوښ دي په هغې باندې کلیک کو او په هغې کې په اسانۍ سره ایډیټنګ وکړو او هغه ځان سره پی ڈی ایف کې موبایل کې کېدو بس کوم ځکیم چې د پرنټر یا فوټو سټوډیو والی هغه ځکې تاسو دا پرنټ کوی شو. نو دا مختلف قسم کی دا تو سو کتے شو ڈیفرنٹس قسم کی ہم مزیدار مزیداری کمی سی ویز دی آغا تا سو ایڈٹ کوئے شو او خپل آغا کی یعنی سیو کوئے شو سو دا مختلف قسم کی نو زبدا دا یو تا ایڈٹ کم دا مال لگا مزیدار ہوندی لاغی زکا دا کلر کوڈینیشن اندر مزیدار دا دا دلته کې دا چې کومه تصویر ده دی باندې چې کلیک کوم په تصویر لاندې ته ریپلیس لیکلی دي په دې چې کلیک کې خپل چې کوم ستا سره تصویر وي مختلف قسم کې
ګلری له بل دل ته راشي، کوم ښه غونې سیمپل تصویر ما خو دومره ښه تصویران پکې نشته، دلته به ډارېږ زه تصویر په پکچر له راشم. اور دلته کوم د نور پکچر یعنی دې کې کوم خپل پکچر دی هغه هم ته سلیکټ کوی شي، غوزه بیا ګلری ته واپس لاړ شم. او زه به یو پکچر خپل سلیکټ کوم چې زه به دا پکچر بس اسی دا خو یعنی سی وی دپاره نه ده، خو زه اسی ستاسو پوهېدو دپاره ما دا سلیکټ کړه. دا مې چې سلیکټ کړه دا دلته ښه د هغه په ځای راغی، لاندې به راکوز شي نیم له نه مدلې کړه اس آی ایم قاسم یو ډبل ایل اے ایچ قاسم الله، ما خپل نامه هم ویل کړه منیجمنت کنسلټنټ. نو دی په ځای لاندې کوم دا دی په ځای ته کوم مینیجر وي یا ستاسو کوم تا سره کوم بل سکل وي ته دی په ځای لیکلی شوی، نو زه سټوډنټ به پکې زه صرف لیکم سټوډنټس. دی نه لاندې چې راشو د کی کمپیټنس یعنی ستا نه څه زده دي، ستا یعنی ایکسپیرینس کې ستا سپیشلیټیز څه دي، دا آپریشن منیجر، بزنس ډیولپمنټ، مارکیټینګ، اډورټایزمنټ، دې کې ستا څومره مزده یې هغه ته پکې لیکی شي خپل مطابق. ایوارډ ریسیوډ، ستا څه ایوارډ ریسیوډ کړي دي یعنی ستا څه اچیومنټ کړي دي په یونیورسٹی کې، ستا څه رنګې ستا ریزلټ و، ته څه دي یعنی فټبال کې یا باسکټبال کې یا په سټڈی کې ته څه رنګې وي، نو ته به پکې کوم خپل اچیومنټ وي، ایوارډ ریس وي، هغه به ته دلته کې ولیکي. نو زه پکې اوس نور چینجنګ ځکه نه کوم چې زما خپل ځنې اوس دومره خپل سټوډنټ یم، نو دومره هغه مې پکې زما خپل هغه نشته. نو دکې پرسنل سمری آی ایم ا منیجمنت کونسلټنټ، ته به دې به ځای ولیکې چې آی ایم منیجر آف کمپیوټر ساینس، آی ایم سافټویر انجینئر، ته چې پکې څه هم لیکې. بیا ورک هسټري د کې خپل ورک هسټري چې کوم کار دې کړی هغه هسټري به ولیکې. آپریشن منیجر زه تیر شوی یم په دې کې، یا دا نور چې کوم ستا سره ډیټیل وي هغه به ته ولیکې. او سکولز اٹینڈنس، سکول اٹینڈنس یعنی سکول کې ستا څه یعنی ستا چې کوم پوزیشن و سکول کې ته څرنګې وو. او لاسټ کې به کانټیکټ انفارمیشن، کانټیکټ کې به ته خپل ایمیل دې باندې څرنګې کلیک کړي، دا ګورې پرسنل نمبر کانټیکټ انفارمیشن لاندې ایمیل به خپل ورکې، ویب سایټ کبھی ویب سایټ ورکې کنه موبایل نمبر لاندې ایمیل، ایمیل چې پاسې ورکې لاندې موبایل نمبر لاندې هغې نه لاندې خپل ایڈرس. نو داسې په اسانۍ سره ته خپل ریزیوم جوړوی شي، او هغې دا چار څه دې پکې کمپلیټ کړو، نو دا دی باندې به کلیک کړي او دا ریزیوم ستا جوړه شوه، او دلته سیو باندې به کلیک کړي. بالکل دا بالکل فری تقریبا دو تین منټ کې ته په اسانۍ سره خپل سی ویز داسې جوړوی شي. ما خو تاسو له صرف یعنی ډیمو در کړه، دومره مزیدار ما خپل یعنی پکې سلیکشن ما دومره خپل خونه کړه، صرف مې پکې نامه او خپل پکچر وي ته راوړو. او تاسو تقریبا 5-10 منټ ځکه چې ښه پروفیشنل ځان له سی وی جوړو، نو ښه مزیدار، نو ښه چې ستا کوم سکل وي، ستا سره سم اچیومنټ وي، هغه پکې پوره پیر ویر کو. نو داسې دا ستا سی وی اوس تقریبا 5 منټ کې به جوړ شي، دا تاسو کتای شئ چې ما سی وی جوړه شوه. دا تاسو که پی ڈی ایف لاړی او چې بل چې ته شیر کو، و دا و تاسو سره اوس پی ڈی ایف کې په موبایل کې په پی ڈی ایف کې پیره نه هم پرته وي. نو امید لرم ملګرو چې ویډیو مو خوښه شوی، خپل دوستانو سره هم دا شیر کو، اسانه طریقه ده. او کنو کوم مرګلی په چینل باندې نه ویو، هغه له دا خواسته چې زموږ کمپیوټر ټیکنالوژي چینل سبسکرایب کو، او داسې نورو انشاءالله انټرسټنګ ویډیوګانو دپاره نوې نوې ویډیوګانې به ستاسو دپاره راوړو. څه قسمه تاسو له څه مسله وي یا څه ټاپک باندې تاسو ویډیو غواړو، نو تاسو کمنټ کې خپله رایه پیش کوی شو.
نو امید لرم چې ویډیو به مخ وخی. الله حافظ.